فكري ما تيريست أزهو در هوا، در هوا كيف آيد آيد تاخدا، هر نفس نومي شود دنيا وما، بخبر از نوشندن اندر بقا، عمر همچون جوی نو نومی رسد، مستمری می نماید در جسد، آنزی تیزی مستمر شکل آمده است، چون شرر کشتی تیز جنبانی بده است، شاخ آتش را به جنبانی بساز، در نظر آتش نماید بس دراز. جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک ذکر کرده، چه مر تاسو تا پس اشارات کی د نور او د وحدت بیان کوو، کچیری استاسی یو څه فکر په ورسېدی او دغه بیانات چې موږ تاسو ته کوو دا لپاره د دې چې هغه نږدې شان تاسی نوینی او د نږدې شانو څخه لرې یاست او لیری شان مو ځان ته نږدې کړی دی. هغه نږدې شان شی چې ذات الهي دی، هغه تاسو ته نږدې دی، تاسو هغه هیر کړی دی، او هغه شان چې ستاسې د حواسو د خواهشاتو مظهر ګرځېدلی دی، تاسو په هغه باندې مبتلا یاست. نو دا خو هغسې دی لکه یو سړی چې پر آس ناست و په آس یې طلباوه، ها خو له هغې طلب درلودی تاسې هم طلب وکئ، د الله تعالی په فضل و احسان باندې به تاسې دغه شان وپیژنئ. بیا د مبارک موږ تاسې ته په څه اشاراتو کې د نور بیان وکړي چې یو نور خارجي دی، یو نور قلبي دی، یو نور عقلي دی، د هغه تاثیراتو باندې موږ تاسې پوه کړلو چې هغه دی یو شخص دا فکر کوي چې زه دغسې کوټه جوړوم روښانه، ګوره دا کوټه د ده په فکر کې روښانه معلومیږي، دی د شپې دا فکر کوي نو روښنایي د کومې خوا ده، دا خو هغه عقل نوراني دی، د هغه روښنایي پر لوېدلې ده، د هغه په وجه باندې دی وایي زه دغسې روښانه خونه جوړوم. اوس نو دا د ده فکر که د لوړو اولیای کرامو هغه برکات یې په خارج کې د اشانو سره ورسره وي، او که نه نو عام ظهور پیدا کوي. نو بیا د مبارک دا ذکر کړله چې دغه نوري عقلي، دغه نوري خارجي، دغه نوري قلبي چې دی دا ګرده د ذات الهي په نور سره منور دي، نو دا پرېږدی اصلي نور ته ولاړ سي. دغه مبارک دا ذکر کړله چې اصل کې دا د نور په الله نور السماوات ای منور السماوات والارض، نو دغه پرېږدی اصل ته. بیا د مبارک دا ذکر کړله چې اوس موږ تاسې دا خپل روح نسو لیدلی، دا ولې نسو لیدلی؟ دا خو د نږدې کت په وجه باندې، د دغه نږدې کت په وجه باندې موږ دا شان سم نسو پیژندلی چې
چې موږ ته ډېر نږدې دي. دا خارجي شیان چې موږ پیژنو دا نورو دا وها دا په دې پیژنو چې دا ضد لري، نقص لري. ذات الهي نور چې دی هغه ضد نه لري، نقص نه لري. نو ځکه هغه زموږ په فکر کې د په یوه اسانه نسي راتللی، ډېر پورته وښته خبرې در مخه غواړي. ځکه الله تعالی فرمایلي لا تدرکه الابصار، چې افصار د هغې ادراک نسي کولی. بیا د مبارک ذکر کړله چې سورت د معنا څخه دا داسې دی لکه ازمری چې په ځنګله کې سورت خو نو بدلېږي، پورته وښته کېږي، معنا یې برقراره پاتې. یو انسان دی، یو یارې سورت پیدا کړي، ښه یې وکړه، بد یې وکړه، ولاړې سورت قبر ته خاورې سو، لیکن د ده معنا خو نو پاتې ده. د ده نیکۍ، د ده بدوالي، د ده پورته وښته اګر پاتې دي. نو سورت خو بدلېږي، معنا برقرار وي. بیا د مبارک ذکر کړه چې دغه آواز چې دی، دا خبرې چې دي چې عارضي دي، هغه مطلب د انسان په عقل کې معنوي هغه څه قرار لري. دا خبرې خو ظهور پیدا کړي، بیرته ایسته سي لکه هغه موج د دریاب. بیا نو دریاب ته کتل کېږي چې دغه دریاب موج چې دی دا کم دریاب دی، که کامل مکمل و دا غالی ده دریاب وي، دا غالی ده صورت وي. بهر هر صورت چې دی هغه بیرته رجوع کوي و خپل اصل ته. نو په هر آن کې د مبارک اخیر ذکر کړله چې یو شی وجود پیدا کوي، بل شی پانی کېږي. موږ وجود و فنا نه محسوسوو، ځکه نبی علیه السلام فرمایلی دي چې دنیا چې ده دا یو ساعت دی. الدنیا ساعت لیس فیها راحة فاجعلوها طاعة کی فاجعلوها طاعة کی لا یحصل ندامة یوم القیامة. نبی علیه السلام دا فرمایلی چې یو آن د آن خو دغه دی چې دا دی بالا ولاړې چیر سو، اوس هغه نه راګرځي. مازدیګر وخت چې چیر سو ولاړې ختم سو، خو نو بیا د ماښام وخت سو، بیا د ماخوستن وخت سو، سبا بیا لیده تاریخ دی، لیده کیسه ده. ګوره هر آن هر لحظه مرګ دی او رجعت دی. نو اوس د هغه وضاحت کې دی مبارک مشت په ګرانه ژبه باندې د انواراتو او د معنوياتو وضاحت وکي چې تاسې دا معنا ته یو څه مراجعه وکي چې اصل شی معنا ده نه صورت. اوس نو دغه وضاحت کی وای فکر ما تیرست از هو در هوا، در هوا کیفایت آید تا خدا. وای فکر ما دی مبارک فرمایي وای دا زموږ فکر چې دی دا څه شي دی. وای فکر ما تیر است، دا خو یو تیر دی از هو د ذات الهي جل والا د طرفه څخه در هوا په خارج کې، دا د الله تعالی د طرفه څخه د ملایکو په وایسته باندې زموږ په ذهن کې دا فکر راولوي دی دا لکه یو تیر. نو در هوا کیفایت آید، په هوا کې په خارج کې د چیر برقراره پاتېږي، یا خو ځي پر یو خوا. در هوا کیفایت آید، کله په هوا کې همیشه پاتېږي تا خدا در ذات الهي جل والا پورې. تر څو چې ذات الهي ته ونه رسېږې ستا فکر راځي ځي، راځي ځي، لکه هغه څه شي نیزه چې د پورته سي بیرته ورکه سي، بیا پورته سي بیرته ورکه سي. نو هر نفس نو می شود دنیا و ما، هر نفس هر سا نو می شود نوی گرزی دنیا و ما. او مر مر ده یو حال و بل حالت څخه اوړو، خو مر ته ده حالات نرا معلومیږي. هر آن مر ده یو حالت څخه و بل حالت انتقال کو، بی خبر از نو شندن اندر بقا، بی خبر از نو شدن. هغه اصحاب کهب چې راپورته سوله ادرس و څو کاله نه کاله یا کم و زیات، چې دوی راپورته سوه ویې ویل ورته موږ څونه وخت چیر کوي، ول موږ به بعضې یو هم چیر کړي.
ګوره دا دونه زمانه دوی ته یو آن ښکاره سو، نو خو هغسې ده، نو بې خبر از نو شدن اندر بقا موږ بې خبرې د نوي والي څخه د دنیا یا د خپلو بدنو، ځکه چې موږ بقا لرو، یو څه دوام لرو. ته داسې هم څه چې یو شی بقا لري او هغه نوی نوی کېږي، وای و اوس مثال وای وای عمر هم چون جوی نو نو می رسد مستمرې مې نما یې در جسد. ته والیه ته ګوره، په دا والي کې چې دا اوبه چیرېږي، نو دا اوبه خو هغه اوبه نه دي چې دا یوازې دقیقه در مخه چیرېدلې یا دا پنځه ثانیې در مخه چې هغه اوبه چیرېدلې، هغه خو دا اوبه نه دي. ته چې ورته ګورې د لرې لکه د هغه اوبه چې دي چیرېږي، بس هغه اوبه دي، لیکن د هغه اوبه خو نو نه دي. هغه پنځه ثانیې چې در مخه چې ورته وکته، هغه نورې اوبه وې، دا نورې اوبه دي. چونکې دا اتصال لري، بقا لري، نو دا نویوالی موږ ته نه معلومېږي چې هغه یوه ثانیه در مخه چې چیرې سو، بیا هغه لایده اوبه وې، دا بیا لایده اوبه دي، هغه بیا لایده اوبه دي. دوی چونکې اتصال سره لري، د دغه اتصال په وجه باندې موږ ته نویوالی نه معلومېږي. نو دا زموږ عمر هم دغسې دی، وای عمر همچون جوی نو نو می رسد، لکه هغه واله نوې راځي، نو خو اوبه دي الان په انن چیرېږي. مستمر مینمای در جسد، مستمر دوامی مینمای ښکاره کېده کوي در جسد، په جسد کې د اوبه دوامی. سړی چې وای یو اوبه دي، یو اوبه د کومې خواندې، نو آن زی تیزی مستمر شکل عام داس د اوبه د چیزی په وجه باندې، د اتصال په وجه باندې، د یو شیوالي په وجه باندې مستمر شکل عام داس، استمراری شکل یې پیدا کړی دی. بل مثال وایي، چون شرار کش نیز جنبانی بداس. امام ربانی صاحب مبارک هغلته یو ځای دغه مثال وایي، لکه هغه گردش د جولانی یو لرګی دی، د هغه لرګي پر سر باندې یا یو لښته ده، د دا لښته پر سر باندې چې سړی اور بل کې هغه سکروټه وګرځي، بیا وروسته په تلوار باندې داسې داسې سرخیې، نو د دا اور څخه یو دایره جوړیږي. حالانکه په خارج کې دا دایره نسته، په خارج کې دایره وجود نه لري، لیکن په صورت کې هغه وجود لري، په صورت کې هغه وجود معلومیږي، لیکن په خارج کې کله وجود لري؟ دا دایره وجود خو چې لري، هغه یو سکروټه لري. دا دایره شکل چې ده، دا د دا چیزی او د دا جریان په وجه باندې موږ ته څه شي دی مبارک هلته دی هم د دنیا متعلق هلته بیان کوي، د موجوداتو متعلق چې امام ربانی صاحب مبارک بیان کوي چې دا موجودات وجود څنګه وجود دی، وهمي دی که حقیقي دی که مجازي دی که څنګه دی، هغه بیانات چې دی مبارک کوي دغه مثال وایي. نو اوس دا جولانه چې ده، دغه سکروټه چې ته سره څرخیې، نو خو هله دایره پیدا ده، دا دایره وجود لري نه لري؟ ګوره موږ ته دا ثابتوي چې دا زموږ عمر هم دغسې چیرېږي، انن په ان نوی نوی راځي، زموږ په نوي وجود کې په معنا کې نوی نوی کیفیت راځي، موږ ته نه رامعلومېږي. وروسته اوس سړی سپینټرې سي چې وګوري چې زه خو چې ځوان وم، هغه خو بل رقم وم، اوس بل رقم یم، چې دی وروسته چورت وایي ورته معلومېږي، لیکن چې یو څه زمانه پشکې چیرې سي. وایي چون شرار کش، لکه هغه شرار کش، هغه دغه شرار هغه به سرکه چې سړی کش کې تیز جنبانی بدس، چې تیز وڅرخیې په لاس باندې دا بوڅرکه دا سکروټه، نو هغه خو یو دایره پیدا کوي. نو شاخ آتش را به جنبانی بساس، در نظر آتش نماید بس دراز. شاخ آتش هغه لښته د اور به جنبانی بساس، چې وڅرخیې په ښه تدبیر سره، په خاص جوړ سره، در نظر آتش نماید بس دراز. په نظر کې تا ته دا اور معلومیږي، بس دراز ډیر دراز درته معلومیږي، دوره درته معلومیږي. این در رازی دغه درازی چې ده، دغه دایره چې ده، مدت از چیز سنوا. این در رازی مدت د طول بقا ته وای. این در رازی مدت، دغه درازی د مدت چې ده از تیزی سنعا. څه معنی؟ دا ذات الهي جل والا چې دی خو ثانیه دی خالق دی د مخلوقاتو،
دغه ذات الهي صنعه چې ده دا آنن پا آنن جریان لري، آنن پا آنن ده تخلیق کوي. بعضی تخلیق یې موږ تاسو ته رامعلومیږي، بعضی تخلیق یې موږ تاسو ته څه کېږي نه رامعلومیږي. دا خو رامعلومیږي چې هغه کوچنی پیدا سو، صحیح؟ دا هم رامعلومیږي چې هغه قبر ته ورسېږي. دا خو لا غټې غټ خو رامعلومیږي، لیکن دا آنن پا آنن چې یو بل کیفیت ته اوړي، نوی تخلیق کوي، دا موږ ته نه رامعلومیږي. مینما ید سرعه، سرعتی انگیزی سنع، انگیزی دا ایجاد توای وای دا ایجاد سنع الهی چی دی. مینما ید سرعت شکارکی پا سرعت بانجی ایجاد سنع، دا ایجاد سنعت دی چی آنن پا آنن بانجی نوی نوی کیفیت پیدا کیلی. نو دی مبارک وای وای دا سنگ کیفیتی چی توای دا عمر داسی دی لکه هغه اوبه چې ریږي، دا ستا هر حال چې دی، که ظاهري ژوند دی، که جسدي ژوند دی، که روحاني ژوند دی، دا هر شی ستا آنن په آنن فرق کوي. یا د لوړې خواته، یا د کښتې خواته، یا د هدایت خواته، یا د دلالت خواته، یا ترقۍ ته، یا عدمې ترقۍ ته، آنن په آنن فرق کوي. لیکن خو موږ ته دا نه رامعلومیږي. دی مبارک فرمایي وای طالبی ان سر اگر علامه است، نیک حسام الدین کسامی نامی است. وای طالبی ان سر، وای طالب د دغه اسرارو چې دا اوس موږ تاسو ته ذکر کړه چې په دې کې علامه ګرځېدلی دی. یو داری چې یو سر یو دوه سره سړي ته معلوم وي، لکه موږ تاسو ته خو نو یو سر و دوه را معلوم وي. یو دای چې په سر کې عالم ګرځېدلی، بل بیا هغه دی چې په اسرارو کې علامه ګرځېدلی. علامه معنی چین ډېر خبردار. وای طالب ان سر، طالب د دغه اسرارو اگر علامه ایس، که چیرې هغه په د اسرارو کې علامه دی، ډېر پوه دی، ډېر با خبره دی، نو نیک حسام الدین د ده مبارک خلیفه شي. وای نیک دغه دی حسام الدین کسامی ناماس، ځکه چې دا د ده مبارک نوم چې دی حسام الدین. حسام خو دغه ته وایي توره د جن ده، کسامی ناماست، ځکه چې دا د ده نوم چې دی. دا یو لوی کتابت دی، دا یو لوی بیان دی، دا د ده په نامه کې د خدای د ربا د اسرار دي. نو که ته غواړې چې په خبر سې په اسرارو باندې، د حسام الدین اتباع وکړه. خپلو خلکو ته وایي چې تاسو د حسام الدین رحم الله په د اسرارو خبر کې، ځکه چې دی په د اسرارو په خبرچان کې علامه ګرځېدلی دی. وسپیس هو اشهر مستغنی بود، روح حکایت گو کې بیګا می شود. وای وسپی او صفات د حسام الدین چلبی اشهر د شر څخه، د وساحت څخه بې پروا دی. دی د خلکو وضاحت ته ضرورت نه لري. دی مبارک وروسته وایي چې دغه لکمل اولیاء کرام چې دي، کامل مکمل اولیاء چې دي، هغه د خلکو صفاتو ته ضرورت نه لري، نه د هغوی احتراماتو ته ضرورت لري، ځکه چې دوی د ملایکو احترامات لیدلي دي. ملایکه د دوی په قسمه قسم احترامات کړي دي، دوی د خلکو احتراماتو ته ضرورت نه لري. وصفی او الشرح مستغنی بود، وصف د ده چې دی د وضاحت څخه بې پروا دی. وضاحت د صفاتو دی نه غواړي چې زما صفات خلکو ته بیان کړي، هغه دی د دې څخه چیش دی مستغنی دی. رو لاړ سه حکایت گو، حکایت ذکر کړه چې هغه کیسه موږ تاسې کوله کې بېګا میشه وه چې ناوخته کېږي، وخت تېرېږي، چې هغه کیسه څنګه سوله. نو ده مبارک خپل اسرار ذکر کړله په آخر کې، یا دا ذکر کړه که تاسو اسرار اشارتن، یا دا ذکر کړه که تاسو غواړی چې په دغه نور باندې او د الله تعالی په صفاتو باندې تاسو خبرداری پیدا کړئ، نو حسام الدین چلبی ته ورسئ. یا د حسام الدین چلبی څخه عام مراد دی چې کامل مکمل اولیاء کرامو ته ورسئ، چې د هغو څخه تاسو څه شی پیدا کړئ، پوهی د اسرارو پیدا کړئ. او بیا د مبارک د حسام الدین چلبی خو د هر جلد په سر کې ما سیوه د اول ټوک، د هر ټوک په سر کې، دفتر په سر کې دی مبارک دغه خاص خاص صفات بیانی. دل چې اجمالی یوه خبره ذکر کړله چې هغه صفاتو ته ضرورت نه لري، ځکه چې هغه د خپله یو جوهری نورانی ګرځېدلی دی.
نو بیرته وایي کیسه به موږ ذکر کړو چې خرګوش کیسه څنګه سوله. رسیدنی خرګوش به شیر و خشمی شیر بروی. خرګوش خو د شیر د پاره یو تدبیر په فکر کې ګرځولی و. د دغه فکر په وضاحت کې د مبارک ډیرې خبرې موږ ته وکړې چې فکر داسې دی او فکر داسې دی. اوس بیرته رسیدنی خرګوش، خرګوش یو فکر د زمري د دپې د پاره د هلاکت د پاره کړی و. نو هغه فکر سره سره اول له ناوخته ورلی او خو ښکار به ما ته را استوي یا نورو حیواناتو چې ویلي او خو د ده نوبات و، لیکن دی په تاخیر ورلی. نو رسیدنی خرګوش به شیر و خشمی شیر بروی او درد دغه زمري بروی پر دا خرګوش باندې. شیر را افزود خشمو شد نفور، دید که آن خرگوش می آید زیدور. شیر و راز مری لره افزود زاید سو درد و شد او دی وگرده دی نفور دیر پا نفرت کسو. دید که آن خرگوش می آید زیدور، چی بینی دی چه خرگوش دی آدی را روان دی دلیری سخه. می دود بی دخشت و گستاخی او، خشمکین و تند و تیز و تر شروع. می دود بی دحشت دی رزغلی، بی دحشت رزغلی دا نوی چی نا وقت سو. و گستاخ او دا دیر گستاخ دی بی عدب دی، خشمگین و تند، خشمگین دی او تند دی او تیز دی او ترشرو دی. که اش کست آمدن تحمت بواد، و از دلیری دفاعر ریبت بواد. مولانا سا مبارک یو کانون ذکر کی وای ار څوک چې یو شکسته راسي، مثلا یو څوک را ننوتئ، کالي یې څیرې دي، کالي یې په خاورو دي، دغه شکسته والي پر یو شي دلالت کوي. نو خامخا هغه سایل پوښتنه ځینې کوي چې خیر و دا ولې داسې یې. دغه خرګوش هم په ناوخته د پاره د دې ورلی چې هغه ته یو فکر د سوال پیدا سي چې خیر و ته ولې ناوخته راغلې، ولې دې داسې کار وکړي. نو که اش شکستن آمدن تحمت بواد، و شکسته شکل باندې را تنګ دا یو تهمت دی. و از دلیر یو څوک چې دلاوره راځي دفه هر ریبت بود، هغه دفه د څه شي کوي؟ د هر شک کوي چې یو څوک څه شي دلاوره را رواني. نو معلومه ده چې دی په ګرده شانو باندې خبر دی، څوک پوښتنه نه ځینې کوي چې خیر دی، خیر خو نو دی، نو خو دی خپل مقصد لري، د را مقصده پورې ځي. چون رسید او بیشتر نږدې که سب بانگ برزد شیرهان اینا خلب. چون اغا وقت رسید چی ورسیدی اولا خرگوش بیشتر مخت نزدیک سب تر ورسیدی، بانگ برزد شیرهان، بانگ برزد آواز وکی دز مری شیر، بانگ برزد آواز وکی برزد پر چشم بر خرگوش زد. در تخفیف دیده پر چشم بر خرگوش بانگ زد، چا زد؟ شیر اغز مری آواز پر وکیسی ارتویل دای مقوله ده. هان ای خبردار اینا خلپه، ای آغا شخصه چی ته پر اخپل نقش و قدم نیت للی، تا باید پر وقت را غلی وای. زست ایسی مرا هست ساتم، من که پیلان را زی هم بدری ده هم. ما ته تاسی زنیم پیجندلی من زی چیه ما که پیلان را زز دغه پیلان زی هم یو در بله بدریده ام. ما ته چې هر څو پیلان په مخه راسي زه پیلان سره څیروم. من که گوشی شیر نر من که گوشی شیر نر مالیده ام. من زه چې یم ما من زه چې یم که گوشی شیر غوږونه مې د زمري نر زمري مالیده ان. ما ورپیچلي دي، ما د نر زمریانو غوږونه ورپیچلي دي، او ما ته چې پیلان په مخه راغلي دي ما سره څیرلي دي. نیمی خرگوشی کی باشد کوچینین، امری ما را افگند او بر زمین. نیم خرگوشی دغه نیم خرگوش یعنی دا عاجز خرگوش ته کی باشد، دا چی شدی کیچینین چې پر دغه شکل باندې امری ما را دا زموږ امر افگند واچی او د خرگوش پر زمین پر مځکه باندې. موږ دغه رقم حیوانات څیرلی دي. تاسې دا زما حکم ولې پر مځکه واچاوه، ولې پر خپل وخت باندې نه رالی؟ ترکې خواب و غفلتي خرګوش کن. اوس دا مولانا سه مبارک موږ ته هدایت کوي
وای ترک خواب و غفلتی خرگوش کن، غره این شیر ای خرگوش کن. نو ترک خواب غفلتی خرگوش کن، ترک پریرده اگه خوب دا غفلت دا خرگوش، دا خرگوش دی دا دیر غفلت لنی، نو دا خوب دا غفلت دا خرگوش پریرده. دا غره امراضی غره امراضی، غره او غره دوال پریفتت وای، غپلیت غفلت وای، او غره اواز ده زمری وای. نو غره یا غره یا غره، غره این شیر، غره این شیر ای خرگوش کن، غره اغا آواز، غره اغا الور آواز تا وای، غره اغا آواز الور این شیری ده دغز مری، ای خر ای خر گوش کن. دا خرگوش ندی دالای دالای دادی، ای خر دا واور گوش کن، بشنو الور تا نشتا دی، بشنو واور. غره این شیر یعنی د الور الور انبیاء کرامو آوازونه ته سم واوره او عملیه که، او پر وخت طاعت و عبادت ته ځان سم که. که نه دغه د الله تعالی د اوامرو څخه چې مخالفت کړی دي، چې لوړ لوړ خلک وه لکه فرعون ابو جهل، پای چی شو چې د نبی علیه الصلات والسلام د امر څخه ابو جهل مخالفت وکړي، سره د څونه کیفیاته هغه دی تباه و برباد سو، او دغه رقم فرعون تباه و برباد سو. نو تبه د دغه انبیای کرام اوامر د دوی احکامات چې د ذات الهي له طرفه څخه راوړنی، هغه به ته پر وخت باندې ادا کړې. ترکې خواب غفلتي خرگوش کن، غره این شیر دغه آواز دغه زمری، ای خر ای خره گوش کن. ته خو ناپوهیې لکه دا بدی شی، گوش کن چې ته په غوږ باندې واوره. دا خو هغه دغه زمری چاته وویله و دا خرگوش ته وویله. دوی مبارک په دغه کې موږ تاسو ته هم څه شي کوي، ارشاد کوي چې ته خو یې دابه یې ناپوهیې، ته دا خبرې سمې اوره. د شریعت مقدسه اوامر چې دي، نواهي چې دي، خصوصا فرضي شیان، دا هغه ډېر مراعت کوه. دا د مبارک موږ ته ارشاد وکړي، بېرته کیسه کوي. وای عذر گفتن خرگوش بشیر، ولا بکردن مرشیر را. عذر گفتن، عذر وکی خرگوش و زمری ته، ولا بکردن او زاری وکړه مرشیر را خاز مری لره. گفت خرگوش الامان عذریم است. خرگوش ورته وویله ول زه امان غواړمه، ما لره عذر دی. گر جهت افی خداوندیت دست، گر جهت کچیر ورکی اف کچیری اف وکی څوک وکی، گر جهد افوی خداوندیت. خداوندیت دا سردار ته وای، دا ستا سرداری که ما ته لاس راکی، دا چه د خطاب د پاره ده. دا زمری ته وای، وای دا ستا سرداری که ما ته لاس راکی، نو تا ما معافوی ځکه چې زه عذر لرم. گفت خرگوش الامان، خرگوش ویله چې په ذات الهي سره چې امان وي، عذری یم اس، ما ته یو عذر دی. گر جهد اف وي خداوندیت دست، کچیرې اف راکي، څوک یې راکي؟ خداوندیت دست، استا د سردارۍ لاس ما ته اف راکي، نو زه د خپله څه شي لرم؟ عذر لرم. باز گویم چون تو دستوری دهی، په وړاندې به زه تا ته ووایم که ته ما ته اجازه راکړې، دستور اجازه ته وای. تو خداوندی و شاهی من رهی، تو خو بادار یې و شاهی او باچا یې، من زه چې یم رهی غلام یم. گفت چه وزر ای کسوری ابلهان، زمری ورته وویل ور څه وزر دی؟ ای کسوری ابلهان، ای هغه شخص چې ته په احمقانو کې ډیر کسر لرې. این زمان آین در فیشی شهان، این زمان آین ته په دغه وخت کې راغلې په حضور کې د شاهانو، زما و حضور ته ته دغه وخت راغلې. مرغې بی وقتی سرت باید برید، هغه مرغه چې بی وخت اذان وکړي د هغه سر خلک ور پرې کوي، زه باید ستا سر پرې کړم. عذر احمق او عذر د احمق چې دی نه مې باید شنید، باید څوک یې وانه اوري. ته خو حماقت لرې، بی وخته راغلی، نو چې حماقت لرې ستا عذر باید وانه اورېدل سي. عذر احمد بدتر از جرمش بواد، وای عذر د احمق چې دی
اغه بتردر جرمدر ددی عذر نادان زهر هر دانش بود عذر د نادان سړی چې دی د نا پو سړی چې دی دا زهر د هر پوی دی د هر پوی د پاره دا عذر د نادان سړی دا لکه زهر داسې دی عذرت ای خرگوش از دانش ته هی عذر عذر چې استادی ای خرگوش دا د پوهی څخه خالی دی من نه خرگوشم که در گوشم نهی من زه چې یم نخر گوشم که در گوشم نهی من زه چې یم نخر زه خود خر نیم زه خود آبا نیم گوشم من نخر گوشم که در گوشم نهی زه خود خر نیم که گوشم چیز ما غوار که در گوشم نهی چې ستا په خبرو په خبرو ته زه غوږ ونیسم هغه په غوږ کې زه کښیږدم گفت ایشانا کثیرا کشمار د غور ته ویل خرگوش ورته ویل گفت ایشانا کثیرا کشمار خرگوش ورته ویل زه خو نالایقه یم ناپوه یم احمق یم لکه ته چې وایه لیکن چې فرض که ما یو څه شی وبوله یو کس وبوله له زما خبرې ته خو غوږ ونیسه گفت ایشانا کثیرا کشمار ای شاته دا ناکسه ده نالایقه ته لایق وبوله یو آن چې زما دا خبره درته وکړم عذر عذر استم دیده ای را گوش دار نو عذر دغه چې دی چې هغه ظلم لیدلی دی استم دیده معنی چه شي چې ظلم یې لیدلی دا خو قانون دی چې چا ظلم لیدلی د هغه عذر ته باید سړی غوږ ونیسي ما ظلم لیدلی دی عذر استم دیده ای را گوش دار خاص از بهری زکاتی جای خود گمرهی را تو مران از رای خود خاص از بحری زکات و جای تو خود خاص خصوصا از بحری زکات جای تو د پاره د صدقه د مرتبه ستا خپل دا ستا مرتبه چې ده دغه صدقه چیشته دغه ده صدقه چیشته گمراهی را تو مران یو گمراه د خپل ځان څخه مشړه از رای خود د خپل لارې څخه د خپل لارې څخه ته باید یو گمراه یو ناپوه سړی ونه شړې دا خو ستا د مرتبې ستا د رتبې صدقه ده بهر کو آبی بهر جویی جهد هر خسی را بر سرو رومینی حد بس پر